بین الافغاني خبرې ولې نه پیلېږي؟ دا مو ټوله مهمه ویډیو درته چمتو کړې ده. زموږ ځواک ټي وي چینل ته ښه راغلاست. ویډیو تر اخر راسره وګورئ، په ډېر څه به پوه شئ. شاوخوا 3 میاشتې وړاندې باید بین الافغاني خبرې پیل شوی وای، خو لا هم نه یوازې دا چې دا خبرې پیل شوی نه دي، بلکې ښکارېږي چې شته خنډونه به د دې خبرو پیل او بریا له ستونزو سره مخ کړي. که څه هم ویل شوي چې په جولای میاشت کې به دا خبرې پیل شي، خو د ښکېلو اړخونو ارادو او کړنو ته په کتو سره بیا هم د خنډ احتمال شته. ولې بین الافغاني خبرې نه پیلېږي؟ اصلي خنډونه څه دي؟ څوک زیان کوي او څوک مسؤل دي؟ د بین الافغاني خبرو د پیل پر وړاندې 2 اساسي خنډونه وو. لومړی دا چې 15,000 طالب بندیان باید خوشي شوی وای چې حکومت یې خوشي کولو ته تیار نه وو. دویم دا چې طالبان له افغان حکومت سره خبرو ته نه حاضرېدل. ځینې نور واړه خنډونه هم وو او شته، خو اصلي خنډونه همدا 2 دي. له حکومتي اړخ سره د طالبانو له خوا له خبرو انکار ډیر جدي نه و، ځکه چې یو ګډ پلاوی دا هر څه سمولای شوای، خو له بده مرغه د بندیانو نه خوشي کولو ستونزه اوږده کړه. حکومت د طالب بندیانو له خوشي کولو په بېلابېلو پلمو انکار کاوه، خو له امریکایي فشارونو وروسته حاضر شول چې نږدې 4,000 بندیان خوشي کړي. اوس ښایي پاتې 1000 نور بندیان هم خوشي کړي، خو وخت به اخلي. د بندیانو د خوشي کولو لپاره چې حکومت کوم شرطونه ایښي وو، هغه یو هم نه دی عملي شوی. خو حکومت بندیان خوشي کړل او نور به هم همداسې په بې شرطه خوشي کوي. د بندیانو خوشي کول او پکې ځنډ د دې سبب شول چې د بین الافغاني خبرو پیل وځنډېږي. له همدې امله جګړې دوام وکړ چې پکې زرګونه افغانان ووژل شول. طالبانو امنیتي ځواکونو او ملي وګړو ته ټول افغانان و چې له بده مرغه قرباني شول او لا هم قرباني کیږي. اوس هیڅوک نشته چې د قربانیانو کورنیو ته ځواب ووایي او مسؤلیت واخلي. حکومت ولې په پیل کې بندیان خوشي نه کړل؟ اوس یې ولې خوشي کوي؟ څه بدل شوي چې حکومت طالب بندیان خوشي کوي؟ که څه بدل شوي نه وي، نو بیا خو دا معنا لري چې حکومت د زرګونو افغانانو وینې مهمې نه وي او نه اوس مهمې دي. له بله اړخه طالبانو هم د بندیانو خوشي کولو دومره جدي نیولي چې د جګړې دوام ته یې لاره پرانیستې ده. د طالبانو بندیان به خوشي شي او باید ټول خوشي شي، چې خو پکار ده چې خبرې پیل شي. د خبرو پیل او بریا به ټولو بندیانو خوشي کولو ته لاره هواره کړي. اوس د جګړې دوام که د 4,000 بندیانو خوشي کولو ته لاره هواره کړه، خو د زرګونو طالبانو امنیتي ځواکونو او ملکي وګړو د وژنو سبب هم شوه. د جګړې دوام او بین الافغاني خبرو په پیل کې خنډ نور په واضح ډول له ولس سره دښمني او د جګړې د دوام غوښتنه ده. له بده مرغه د واکمنو پر ولس امنیتي ځواکونو، طالبانو او عامه خلکو هیڅ زړه درد نه کوي. دوی ټول افغانان دي او باید وژغورل شي. هر څوک چې له دې ولس سره لږ هم مینه لري او زړه یې پرې دردیږي، باید شرطونه او دیوالونه ونړوي او بین الافغاني خبرې پیل کړي، څو هم روانې وژنې ودرېږي او هم یو تلپاتې سولې ته لاره هواره شي. ملګرو، دا وه زمونږ چمتو شوې ویډیو د بین الافغاني خبرو په اړه. له لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ ځواک ټي وي چینل سبسکرایب کړئ او د همدې قسم ویډیوګانو لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب او لایک کړئ.